یهود وی منگ پا یهودیت کی جنت تزو، نسوارا وی منگ پا نصرانیت کی جنت غواړو، ہندوان وی منگ پا خپل بت پرستی کی اللہ تزان رسو، سکان وی منگ پا دی غٹو غٹو وختو کی اللہ تزان رسو، مجوس وی منگ دا نور دستورو دور پا عبادت کی اللہ تزان رسو. اللہ فرمائی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. اے انسانیت واوری، اللہ اعلان کئی چھ دا اسلام نہ علاو سوک پا ہر دن روانی فلن یقبل منہ، جنت خو نشلی دلے، خدا دین دد سجدی دد عبادتنا کپ یہودیت کی کئی کپ نصرانیت کی کئی، اللہ فرمائی زیت نہ قبلو ما. دا صرف اسلام دے چ اللہ رب العالمین دے رسول اللہ علیہ السلام د وفات نا اتیا ورز مخ کے د نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د مرگ نا اتیا ورز مخ کے اللہ اعلان وک، او دا اعلان پا کمزے کے وش د مکی مکرمی خارو د کمزے نا چی اللہ رب العالمین وحی شروع کڑی وا، د کم زین چې الله رب العالمین دین شروع کړو، امغه مکه و د عرفات میدانو چرته چې پلکاو انسانان یو الله ته په یو ورځ راغون شو دعاګانې غواړي. عرفات ته الله حج اکبر وی، لوی حج او د حج رکن هغه د عرفې ورځ ده. الله رب العالمین په مکه کې د عرفات په میدان کې آیات نازل که، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ فرمائل الیوم نن رس، نن اغو رس دا چه رسول اللہ علیہ السلام والسلام ددی پسی اتیاو رزی پس وفات کی، دا مرگ قریب رزی دی، دا دنیا نا دا کوچ و دا سفر اخیری رزی دی. اللہ فرمائل نن ستاسو دین دسی نوی الیوم کمل دینکم، اللہ دسے نہ فرمائی چستاسو دین پورش، نہ دسے نہ اللہ فرمائی اکملت لکم دینکم، ما پورا کستاسو دین پورا شوے نہ دے، بل چا نہ دے پورا کرے، محمد الرسول اللہ علیہ السلام نہ دے پورا کرے. الیوم اکملت، اللہ فرمائی زدہ لکل کم، ما دا آیات نازل کا، زما دا فیصلہ دا، ستاسو دین اللہ فرمائی ما مکمل کی، چھے اللہ یو دین مکمل کی. پا اغا دین کی، پا اغا دین کی دا انسان تصور نشکی دلے چھے دا زری عمر خبر دی پاتی شوی. واتممت علیکم نعمتی، اللہ فرمائے نعمت میں پورا درک، دا اسلام دا نعمت نمگڑے نہ دے، اسلامی دین پدی کی پرزا، اسلامی دین پدی کی ذرا، اسلامی دین پدی کی یو وڑا مسئلہ ہم نمگڑے پاتے نشو. ورضیتو لکم الاسلام دینا، اللہ فرمائل ما غورک ستاسو دا پارا اسلام دین غورست ہوئی. اللہ وی زما دیر خوخش دا اسلام، زما پسند دے،
ما ته محبوب دین اغه اسلام دی. نن که یهود وای چې موږ په یهودیت کې الله تزان رسو، یهود وای موږ په یهودیت کې جنت تزو، نسوارا وای موږ په نصرانیت کې جنت غواړو، هندوان وای موږ په خپل بت پرستی کې الله تزان رسو، سکان وای موږ په دې غټو غټو ویختو کې الله تزان رسو، مجوس وای منگ د نور د ستورو د ور په عبادت کی الله تزان رسو. الله فرمای ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. اے انسانیت واوری، الله اعلان کئی چې د اسلام نه علاوه څوک په هر دین روانی فلن یقبل منه جنت خو نشری دلے، خدا دین د د سجدی د د عبادتونه که په یهودیت کې کوي که په نصرانیت کې کوي، الله فرمای زیت نه قبلوم. د یهودیت د نصرانیت د سکانو د هندوانو سجدې م الله نه قبل، جړایم نه قبلی، ولی د اسلام نه بهر دی. ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ بل آیات نازل کی ان الدین قبول شوے دین، ان الدین اللہ تخوخ دین، ان الدین دا اللہ پسند دین، ان الدین حق دین چھتا پی اللہ ترسی، ان الدین حق دین چھتا پی اغی جنت ملاوی گی، ان الدین حق دین چتبا پی دور بچی. عند اللہ الاسلام، اللہ فرمائی دا صرف اسلام دے. لگیا دی یہود نصارا گرجی دیم جوڑی، شکرانے دیم کئی، ساروی دیم علالی، ہندوان دیم عبادتو نکی، اللہ فرمائی زین قبلو. ولی الیوم اکملتو، اللہ فرمائی اسلام ما مکمل کرے دے، زف ایسا لکم چی اسلام پورش. ددے پسیدہ سورت نازل ش اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواج. اللہ مدد چکل رائش، فتح رالا، خلق دا اللہ پا دین کی ڈلی ڈلی را روان شو. پیغمبر تا سفر مائی فسبح بحمد ربکا، اے پیغمبر سبحان اللہ شروع، فسبح بحمد ربک وسر الحمدللہ موایا واستغفر ورسر استغفار موایا. دا سورت رسول اللہ علیہ السلام دو جمعی پا ورزی لستا، صحابو سورت واوری دا، ابو بکر چی سورت اوری جاڑی، رسول اللہ علیہ السلام سورت فتح دا سورت نصر للی. اذا جاء نصر اللہ والفتح، ابو بکر جاڑی، صحابہ فرمائی وی منگویلی دا شیخ دا مشر اسی بھی سجاڑی، پا دیکی دا جڑات سا خبر دا، دا خود خوش آلائی خبر دا. اللہ فرمائی مدد راغے، فتح رالے، ذکر شروع کئی، توبی اوباسے، استغفار ہوائے، دا جڑا پا کی سدی. وی دا دین یو سورج پس محمد الرسول اللہ علیہ السلام وفات شو. فکان ابو بکر اعلمنا، ابو بکر وی پا منکی دیر لوی عالمو. ولی دا سورت که یو طرف تا اعلان کئی چی فتح رالا کامیابی رالی، خو بل طرف تا پا کدا اشاره پرتا دا
چې الله دا نبی را لېږلی او چې اسلام مکمل شي فتح راش چې فتح رالی اسلام مکمل شه دا نبی د دنیا نه رخصتیږي. ابو بکر ځکه ژړلی چې نور زمونږ سره رسول الله علیه السلام نه پاتې کی. الله چې کوم مشن پسې را لېږلی و هغه مشن مکمل شي، هغه پروګرام مکمل شي. یو څو ورځې پس رسول الله علیه السلام وفات شو.